د هغه پوری کلی خان وجلې د هغه پوری کلی خان وجلې بیگا پلتو یې دی قان وجلې د دې انسان نه خو سرمنو باسه د دې انسان نه خو سرمنو باسه دا څنګه انسان دی د انسان وجلې د دې انسان نه خو سرمنو باسه دا څنګه انسان دی د انسان وجلې یوی غریب مور جړل ویلې یوی غریب مور جړل ویلې بیگا بچی را ل باران وجلې خپې او لاسونه دی د مور خکولوا بهاره ستا سره یې ځان وجلې د وصال د مازدیګر ملګرو د خپل ملګري نیازه خان الله خوا سلامونه واخلې الله مروغ لرا الله مواد لرا ستاسو د مینې راکولو ډیره ډیره مننه کومه چې زمونږ دغه وړو کې شاندګي هڅه تاسو د زړه نه خوخه کې مونږ له د زړه نه مینه او داد راکه هم دغه مینه او داد دی چې مونږ د غلارې ته چمتو ساتي او مونږ په دغه لار باندې روان یو د ډیرو ملګرو به دغه غوښتنه و چې نیازه خانه د ګران ملګري د شاکر بهار سپته نه لګي چې دا سړی به څنګه وي او دله بیا بیا لاړ شه نو ډیر وخوشو چې مونږ د شاکر بهار نه شاعري نو ریکارډ کړی باید چې دا غوی کلی ته مونږ ډیر ډیر راځو ځکه چې دا زمونږ د خوخو په کلو کې د خوخې کلی دی الله دې راته ژوندې لري مازیګر په تیرېدو دی د وصال مازیګر دی غواړم چې په دغه کې د خوند رنګ شعرونه واورو او دغه ریکارډ کړم او ستاسو وطنوالو پښتنو ملګرو سره د مسافرو سره چې هغه د رزق په تکل کې سم شیندلې شوي دي د هغوی سره شریک کړم او خوندونه ترې واخلي شاکر بهاره ډېر ډېر سلامونه واخله وعلیکم سلام نیزه خان وروره زه تا ته هرکلی وایم مننه زمونږ کلي ته په راتلو باندې او د وصال مازیګر چې د مالا راکو ډېره مننه د مینوالو هم ډېره مننه کوم چې زما دا مات ګټ شیرونه خوښي ډېره ډېره مننه کوم چې هرځي خدای دې خات آباد لري او مینوالو نیازه خان دا دریم کال دی چې د وصال مازیګر پروګرام دی ډېر په مینا محبت باندې سر ته رسوي اکلر دی کبر دی که هر ځای ته دی نو ډېر غاړه پسته تللې دی دې پروګرامونو له په دومره لنډ تنګ وخت کې او په بده ورځ په غریبه ورځ کې د زمونږ د دې وصال مازیګر دپاره او زمونږ د پښتنو دپاره د مینې محبت دپاره د ځان باندې شپه ورځ یو کړي دي کلی په کلی او چم په چم ګرځي نو زه د نیزه خان رو ډېره مننه کوم او ډېر ډېر داد له ورکوم مینوالو پروګرام دی د وصال مازیګر شعرونه به وایو سلور پنځه منټه پروګرام دی کو سغلتی کیږي دا غي معذرت ته درنه غوږ غوږی ورته بهار استا دور شعرونه تا نیزه خان رو شعر دی چې زمانہ جدا کیږي یو سړی دی ها زمانہ جدا کیږي یو سړی دی زړه زما پسې خوږیږي یو سړی دی ها چې زمانہ جدا کیږي یو سړی دی زړه زما پسې خوږیږي یو سړی دی ما ته بیا بیا هغه وای چې ما هیر کا ما ته بیا بیا هغه وای چې ما هیر کا ما ته بیا بیا را یادی یو سړی دی ډیر ښه ډیر ښه زدا هر دنګ سره لاس وخلې نشم زدا هر دنګ سره لاس وخلې نشم هغه خر ډنګ ته غړيږي یو سړی دی ډیر ښه ډیر ښه منن نه زخن ضرورا نیوی شیرونه دی یو پیرمی س شیر کړي جون دی د عام دغنا او د وصال د مازیګر نه دی شوی هغه دی ورته ورو خلق پزړونو کې ګټان ساتي مطلب چې خلق پزړونو کې ګټان ساتي دا خو بهار دی چې یاران ساتي ډیر ښه دی خلق پزړونو کې ګټان ساتي دا خو بهار دی چې یاران ساتي زما پترت د جنگ بانګیان نه ساتي زما پترت ته جنگ بانګیان نه ساتي سخارونه او ستوتیان ساتي ډیر ښه دی زما زړګي خلق په خوا مات کړي زما زړګي زما زړګي خلق په خوا مات کړي زما زړګي زما جانان ساتي ډیر ښه دی سایل دی ټول عمر لنه مړ کیږي سایل سایل دی ټول عمر لنه مړ کیږي سایل دی ټول عمر خدای ځوان ساتي او امين هغه بهار لیونی پیجنې ته هغه بهار لیونی پیجنې ته نن سبا هر سړی پیزان ساتي الله مکه دغه مکتب یو وای راته بهار هغه بهار
لیونی پیجنی تو هغه بهار لیونی پیجنی تو نن سبا هر سړی ته ځان ساتي ډیر دا خو بهار دی چې یاران ساتي خلک ازلونو کې ګټان ساتي ډیر خدای ډیر خو بهار مننه کوم استاسو چې دومره د خوند رنگ خولي خولي شیرونو مور سره شریک کړل ګران ملګرو شاکر بهار مو واورېدو داغه خولي خولي شیرونه هر یو شیر انتخاب دی الله دیو کی چې دا سړی د پښتنو د فرفاد شه او دسی د خولي خولي شیرونه ولي کی او فدغه کې پیغام هم وي چې دغه پښتانه ملګری سرزمونګه ته زده کړو هم کی د شاکر بهار یو بل غزل را سره لاسو کې دی غواړم چې دغه در سره شریک کمه او د شاکر بهار نه د وسال ما زیګر کې یو غزل بل هم واور م ریکارډ کما او بیا به ته سم د خیر سره خپل ملکن تا خداغه د ملکن دغه شیرونه چې د ملکن پلار چې زی واخله د ملکن پلار چې زی واخله د موسمونو نه مزه واخله د ملکن پلار چې زی واخله د موسمونو نه مزه واخله او خلک ولی خلک نه پریک دی خپل توتیانو له پنجره واخله او خپل توتیانو له پنجره واخله د بل بچی چې دی وجلو خانه د بل بچی چې دی وجلو خانه اوس خپل برغه جنازه واخله خار ته خو زی خو در نه هیر نشي زما لاسون لا گجره واخله خار ته خو زی خودر نهیری نشی زمال آسونو لا گجره واخلا او بلا خوندونه دی دا جوان واغیست راش لک خونده می کده واخلا او آغا خونن سبا مرگونی دا بس آغا خونن سبا مرگونی دا بس خبر بهارا دا آغی واخلا نرازه چی دا شاکر بهار نا خکلشان دا که غزل واورو دا آغی نا پشریک خوندونه واخلو منن نزخن دا گلونو حسمانه د زړه نه کوم د ګلونو حسمانه د زړه نه کوم لیونی يم یارانه د زړه نه کوم د ګلونو حسمانه د زړه نه کوم لیونی يم یارانه د زړه نه کوم کله کله وی او پاک الله خبر کله کله وی او پاک الله خبر دی پاک الله تا سجده د زړه نه کوم کله کله وی او پاک الله خبر دی خو پاک الله خبر دی پاک الله تا سجده د زړه نه کوم د زړه نه کوم په خارونو کې بشور خلق کانی ها په خارونو کې بشور خلق کانی وی ز په غرونو کې ټپه د زړه نه کوم ډیر خره په خارونو کې بشور خلق کانی وی په خارونو ز په بشور خلق کانی وی ز په غرونو کې ټپه د زړه نه کوم ډیر خره نور شیرونو هم پکې دی ورکیږي رانه او راشنن درته بهار زړه را سپړم راشه نن درته بهار زړه را سپړم راشه نن درته کیسه د زړه نه کوم ډیر ښه دی ډیر ګلونو آسمانه د زړه نه کوم لیونی يم یارانه د زړه نه کوم نور شیرونه هم پکې خو ير کیږي رانه داغه بخنه و زبردست او قبل لند بهر والا غزل تا وخت په لار لار باندې وي نو کاغه کی درته سو شیرونه یاد دي مات کزان لزرکما مات کزان لزرکما مات کزان لزرکما او حس بستاونه کما ډیر خره مات کزان لزرکما او حس بستاونه کما ستا تصویر را واخلم زړه په ځان لخکما ډیر خستا تصویر را واخلم زړه په ځان لخکما واخلم او زړه په ځان لخکما ستا نه څنګه زړه راټول ستا نه څنګه زړه راټول وای کنا زکما ستا نه څنګه زړه راټول وای کنا زکما مینه پرې خوده نشم مینه پرې خوده نشم داسې بهو نکماو ډیر خدا شیر بیا وای مینه مینه پرې خوده نشم داسې بهو نکماو پسل را لډیر شوی پسل را لډیر شوی تاب پکاله کما پسل را لډیر شوی تاب پکاله کما سترګي لګي پټیکا سترګي لګي پټیکاو خپل چې دی باڼه کما ایک د پسنګل زما سر چی دیو دکم دے خکی دا پسنگل کیک دا پسنگل زما سر چی دیو دکم آو تلی مراور بخار تلی مراور بخار سنگ لاسو نسر کم واہ واہ دیر خدا مات کزان لزل کم حز بستا ہو نکم ستا تصویر راواخ لما زل پی زان لخ کم تلی مراور بخار سنگ لاسو نسر کم سنگ لاسو نسر کم دیر منن بہارا آغم غم د روزګار غم د روزګار نشته د وزګار سره غم
د روزګار نشته د وزګار سره او بس د یار قسی وی د بهار سره او زی چې د انګورو وب او ګټو او زی چې چرته کینو د افشار سره د بهار سره شیرونه هم شته د دغه سړی سره مینه هم شته دغه سړی یو درد دل انسان دی دغه یو سړی مینناک انسان دی چې مونږه په مینه باندې مونږه په ملګرتیا باندې ویاړ کوو چې دا خپل الله نه شکر گزار یو چې او داسې ملګری را لراکړی دی هغه مونږه مخکې هم ذکر کړی و چې زمونږ په غم یې جړلې دی او زمونږ په خاده باندې د زړه نه خوشاله شوی دی الله دې وکړي چې دا سړی ژوندی وي او بار بار دل راشو د خوند رنګ شیرونه ته ریکارډ کو د ګران ملګری ظاهر خان ډیر مننه کوم چې دغه ویډیو وی ریکارډ کړل رانه او د علي اکبر روم ډیر ډیر مننه د چې زم سره دلته ناشته وکړو الله دې دا ملګری آباد لري دا کلی دې خدای پاک آباد لري دا وطن دې خدای پاک آباد لري چې بغیر یې ترخې په دغه خپل پلو ګرځم په دغه پټو باندې ګرځم او د کار خلکو ته کینم او د کار خبرې زده کما ساو سره بیا شریک هم کما پتلو تلو کې د شاکر بهار دغه دوه شیره د دعا په توګه باندې ستاسو سره شریکو ما بیا به درنه په مخه خاخلم شاکر بهار وای چې راشه زما خورشوي زړه راټول کا راشه زما خورشوي زړه راټول کا او مال دا درد د بیلتانه راټول کا سوک په یوا او سوک په بل لاړل سوک په یوا او سوک په بل لاړل بابا را پاسا پختانه راټول کا اجازه تراکه چې هر ځای الله مخاد لره آباد لره د لوی الله پامان.